یو زره او خزا ته اډو یری دا وی چاله کړه تاسو چل کړه دا نه خزا ډیره یری دی مان اډو یری وی ما چې وادو کو او کور تر عالم رمبا شپه مې واده کوټه کې پیښو چاګه یو ناریکا ما چل را واغستاو یو سو چلی مې پیښو وا چونه والا خزی مې چوکا تی چوک بیانا ایتا باش دا خو دیر ظالم اغا مې چه خزا یری دلی دا نمم یری دا لالا می تو سے چل کرے جی دن بیگانے کی شو بوتا لینا دن بیگانے کی شو بوتا لینا اے پولس والا نے میں تکو سکو بیدا خزم سمی ہوا نہیں کر ویچ نہراس اس مکی لبوں تکو اور کولو سری کی شو دنو نکڑا دی میاو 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 وہ چاڑا آواز رب چی کی شو آواز آخد ورطیل ویلے پیدر خانگل وی اتر نکو او مردن گربشا بی آوال اس وی اس کی شوگانی مو آغا کی شو وجل پی رنبائش پی کار دے دباغرو دلت ما پی رنبائش پا پی جندلے برو کنجر توب نشتر حالونو او کلبونو تلالو او د غریبانو کنجر توب سرکونو تروت یو ته مغه ورځې زمونږ علاقې کې وادو نو بند ورته راو دا سرو جامو والا بند راوته چې دا سرکاري دي که پرایویټ دي نو ورځې وګړو هلکه تا ونی سنیا دې څوک کو الکان دی ودا الکان صاحب خزاوات کو د سپي بچیا مولیان اوس د لور د واده کارت چاپ کړي مولیان راشي چې په دواګان رخصت کړي جمعه تم کې استاد راشی نو او چنیا ستا پا خزان دا چنیا واد چو جمعات تجل دی چنیا دا کزی والی نو دے والی دلی دا جمعات والی گندہ دے پا تا ستن در پیوتے دے پا تیسا پا کتا تس پا گرنیٹ لگی دلی جمعات ترانو نو دی او خیرنو جارو روالو جارو کتا پا خواب گیر خریلو پا دی موٹر سیکل خزی گردو دی اس گیرے والا پما چلتا تیری گی نہ موٹر سائیکل رو کے خود تمام کھڑی جدا دے اساس دشمن نہ یو تے چزو خود نہ واسی نہیں فرق